Bismillahirrahmanirrahim. Chapter 14, Electromagnetic Induction. The topic is Self-induced EMF. The topic da tausta pa dvayam numba nimratli shi. Self-induction او په یو بل نوم هم دا تاسو ته راتلی شي سیلف انډکټنس. نو ټاپک یو دی، نمونه درې شو. په اصل کې په دې ټاپک کې دا به هم راشي سیلف انډیوس ای ایم ایف، سیلف انډکشن به هم راشي او سیلف انډکټنس به هم راشي. نو چونکې دا درې واړه خبرې په دې ټاپک کې دننه انوالو دي. اسې د نوم ته وګورئ، سیلف مین بذات خود. په ثابت چپټر کې یو خبره سٹارټ ته چا دا ده، په ثابت چپټر کې چې په کوم ځای کې یو کویل له نمبر اف ټرنز کنه کویل او چلتی میګنیټک فلکس کیږي، چینج کیږي، دته انډکشن وایي. په ریزلټ کې څه پیدا کیږي؟ انډیوس ای ایم ایف. او کزه ته کلوز پاث پرووایډ کم انډیوس کرنٹ. ثابت چپټر د لوجیک سٹارټ دی. نن چې کوم ټاپک ته د دې نوم له څه خبر راوځي، سیلف انډکشن په یو کویل کې په خپل دا چل کیږي. اوس د خپل مطلب د تویم که تاسو د ډایګرام ته وګورئ، سمپلی د ډایګرام ته وګورئ، په دې سرکټ کې تاسو ته څه ښکارېږي؟ په دې کلوز پات کې یو بیټري لګېدلې ده، خواته ورسره ګیلوانومیټر لګېدلی دی، دلته ورسره ریوسټیټ لګېدلی. ریوسټیټ مین ویریبل ریزسټنس. دلته کې هغه کوایل لګېدلی وید ان نمبر اف ټرنز. 2 منټه ما کلیر کټ واورئ نو د ټاپک په بیسکس به پوه شئ. که زه دا بیټري آن کم، بیټري مطلب یو فکس وولټیج، تاسو پته ده فکس وولټیج وایي. دلته دا یو ریزسټر لګېدلی چې زه یې لا ریزسټنس نه چینج کوم، د دې ریزسټنس مطابق په یو فکس کرنٹ فلو شي. د کرنٹ په وجه به څه پیدا شي؟ میګنیټیزم. دته اوس وایي سالینایډ. موږ پرې چې دته څه نوم وایي؟ ولې موږ وایو چې یو وایر شیپ یو ډي سی کرنٹ فلو کېږي، یو سټرانګ میګنیټیزم به پیدا شي. ٹھیک شو؟ د دې چپټر سره لا څه تعلق نه و، اوس پیدا کېږي. ګورئ، خو که زه ولګم په دې کې چې دا کوم ریوسټیټ ما لګولې ده، یو مقصد دپاره ریوسټیټ، زه د ده ریزسټنس کموم سیوا کوم نو کرنټ به کمیږي، سیوا کیږي. چې کرنټ کمیږي، سیوا کیږي، د ده دا میګنیټیزم به چینج کیږي. او چې میګنیټیزم چینج کیږي، هلته خو انډکشن پروسس سٹارټ شو. او چې دلته انډکشن سٹارټ شو نو یو خو دا ای ایم ایف دی د بیټرۍ، خو یو به د انډکشن پروسس د وجې نه کریټ کیږي ای ایم ایف. کم ای ایم ایف پوته وایي؟ انډیوس ای ایم ایف. او د لینز لا مطابق دا ته چې کم چینج راولي په کرنٹ کې، کرنٹ به څه کوي؟ اپوزیشن. په خبره پوهېږئ؟ نو په دې کیس کې ما یو کوایل دی، خو زه په هغه کې چینج کوم کرنٹ د ریزسټنس په وجه باندې، او په هغې کې څه چل کېږي؟ داسې یو پراپرټي پیدا کېږي چې هغه ستا د ایکسچینج اپوزیشن کوي. څه غواړي؟ چې دا کرنٹ که ته کمې نو مه یې کموه، او که ته یې سیوا کې مه یې سیوا کوه. دا داسې یو پراپرټي شوه لکه په انسان کې یو پراپرټي، هغه دی که انسان بد کوي، خو بعضې کس کې یو خلک کوي زه خو دا بد کار کوم خو زما ضمیر ما ته داسې وایي داسې خبره کوي که نه کوي؟ وایي دا ته لکه غلط کار کوي، خو دی وایي هغه ضمیر راته وایي چې دا مه کوه. نو زه زم دا تا ته چا وایي؟ وایي ځان راته وایي. نو زم دا غلط کار څوک کوي؟ وایي زه کوم. نو په یو ټایم کې څو خبرې سټارټ دي؟ 2. لکه په خبره پوهېږئ؟ په دې یو کیسه 2 کیسې سټارټ دي. یا کس وایي هغه یو ډله راته وایي چې وکړه، بل راته وایي مه یې کوه. نوړونه خو یو دي، خو نه دا هغه داسې وایي چې لکه په یو ځای کې راته څوک وایي چې دا کار وکړه، خو بل څوک راته وایي چې دا کار مه کوه. یعنې سلف څه قیسې روانې دي په انسان کې دننه. نو دغه شانتې په دې کویل کې چې دا لوجیک سټارټ دی، دا موږ دلته نه یوز کوو، دا په ډي سي سرکټ کې تا ته زه به ایکسپلین کوم.
نو د ایکچوال کار په اي سي سرکټ کې انډکټر په کوم ځای کار کوي په اي سي کې ابولي الته به بیټری نه لګیدلی الته د تم بیا ضرورت نشته الته به الټرنیټینګ کرنٹ هغه به اتوماتیکلی چینج کیږي را چینج کیږي داغه کرنٹ بم چینج کیږي را چینج کیږي نو چې په اي سي سرکټ کې دی ولګم نو دته اي سي کنټرولر وای سنو ماته وای دی به د اي سي هغه کمپلیکچویشن چې دی هغه کنټرول کوي نو تبه از د کی دلته غره تبه از د کی دلته خوده به پریکټیکلی اپلای کیږي په زموږ په نیکسټ چپټر کې اي سي سرکټس کې الته به زما انډکټر په مخ نو مخلم انډکټر نه به دا ډیوایس ما په خبره پوهیږي دلته تا ته په سبا نه ایکسپلین کړي په ډي سي افیکټ خو وذ ویریبل ريزिस्टर دا د ایکچوال کار په کوم ځای کې پیدا کیږي په اي سي سرکټو کې ولی الته کې فلکچویشن دومره سیوي امون سټیډي غواړو سټیډي افیکټ بس دا وته ولګو ایز ا انډکټر په ډي سي کې ګوره په ډي سي سرکټ کې چې مون کرنٹ کنټرول کوو نو مون ريزिस्टर لګاو او په اي سي کې چې کله مونږ دا اي سي کرنٹ کنټرول کوو نو بیا ته انډکټر ولګاو او دا کار دی چې نه کمی دول ور کوي او نه سیوا کې دول او منټه ولی لینز لا خدا وای لینز لا خوې زبا پوزیشن کوم کرنٹ سیوا کیږي دې به چل کوي کمای وي او کمیږي سیوا کوي نو دا ایکچوال کار په کوم ځای کې دی په اي سي سرکټس کې هدلتی تا ته ایکسپلین کوي په ډي سي سرکټ کې وذ ویریبل ریزिस्टेंस او په دې کوایل کې په یو ټایم بیټریم لګیدلی دا خو زه د ریزिस्टेंस پوجا کرنٹ کوم سیوا کوم نو د کراس په میګنیټیزم کمیږي سیوا کیږي او د لینز لا مطابق پاغره دی فلکچویشن اپوزیشن کوي دغه سنوم ویل کیږي په دغه په خپل دا چینج راغی او ای ایم اف پیدا شو د میګنیټیزم چینج کېدو په وجه د میګنیټک فلکس چینج کېدو په وجه هغه ته سنوم وای سیلف انډیوس ای ایم اف د پروسس ته بسنوم وای او زبم چې دلته کې بده کې یو پراپرټی لري د کوایل هغه ته سیلف انډکټنس وای از ایکسپلین کوم هغه ته وکړي نو ګوره وته د ای ایم اف خدا ټول ډیفاین کوم خا ګورئ the EMF induced in a coil induced due to induction process magnetic flux change kedal the EMF induced in a coil due to the change of its own flux linked with it زر چې کوم خپل flux link ته پای کې بس change راځي او داغه د وجنو پیدا کیږي called سنم بوتای self induced EMF and the process is called self induction او دا لا پاتره دی په کوسرا شي تاسو د شي زونو پیجندل څوک self-induced EMF also self-induction. पर ये figure किससे से दी? Coil having n number of turns. तो खबर है ठीक शो? Coil having n number of turns. सले की दिल दा battery. बल सले की दिले variable resistor rheostat. बल सले की दिले galvanometer etc. माना खबर डेर लग पे उसी के रा गोंडी कड़ी दिनों जन पे logically पोआ कहीं ځکه څنګه دا بیټری کنیکټ کم کرنٹ به فلو شي د بیټری نه به کرنٹ روان شو ځکه کرنٹ فلو شو څه پیدا شي میګنیټک فلکس دا دی فلکس پیدا شو کرنٹ باندې چینج کیږي فلکس باندې چینج کیږي ځکه بیټری دا خو زه خو دا پروسس کول غواړم سیلف انډکشن بٹ اف ریزिस्टेंस چینج کله دا ریزिस्टेंस چینج کوم څنګه چینج کیږي نه د ریوسټیټ په تھرو نو چې زه ریزिस्टेंस چینج کوم کرنٹ بم شي څه مطلب ریزिस्टेंस سیوا کرنٹ کم ها کرنٹ سیوا کم ریزिस्टेंस کرنٹ به سیوا شي ها نو چې کرنٹ چینج شو دا فلکس د کرنٹ د وجې نه دی کنه دی نو میګنیټک فلکس په چینج شي او چې میګنیټک فلکس چینج شو انډیوس ای ایم اف او انډیوس کرنٹ به پیدا شي نو په دې کیس کې بس دوه خبري یو د بیټری یو د انډکشن پروسس د وجنه بس according to Faraday's law induced EMF is equal to n del pi divided by del t what is n number of turns or rate of change of flux پاسه کوم دوړ ته په جمع لینکیج فلکس ایکسپلین کوم دي سی وایو E is equal to the del bar ولیکي څنګه ولیکي del is equal to n flux divided by del t دي سی وایو rate of change of سب ہوتا ہے linkage flux دیتا ہوئی د سمره ټرنون نه سمره میګنیټیزم پاس کیږي او پاتې چینج راځي لسی بوای induced EMF is equal to rate of change of linkage flux
ټیک شو. یو کس دا پروسس اوس داسې ایکسپلین کوي، آیا دا ټیک وایي؟ نو وګورئ ورته وایي زه یې داسې ویم، ځین ته یې څنګه وایي؟ وایي دا کوم انډیوس ای ایم اف چې پیدا کیږي په دې کوایل کې دا د ریټ اف چینج اف کرنټ د وجې نه. دا خبره ټیک کوي؟ وایي خو ته وایي دا یو کس وایي دا خو ځکه کیږي، اوس پورې ما داسې ووي دا پروسس ولې کېدو؟ ریټ اف چینج اف فلکس. او بل کس څه وایي؟ نه، ریټ اف چینج اف کرنټ. دی ټیک وایي؟ دا ولې ټیک وایي؟ دا ځکه ټیک وایي دا فلکس د چا د وجې نه و؟ د کرنټ د وجې نه و. نو چې ته ریټ اف چینج اف فلکس ولې راغی؟ ریټ اف چینج اف کرنټ راځي. که زه دا کرنټ نه چینج کوم فلکس نه چینج کېږي. نو که څوک یې داسې وایي ما ته پسې اعتراض نه شي، څه به وایي induced EMF is directly proportional to rate of change of flux. Sorry, rate of change of current. او E is equal to constant. او څه به شي؟ del I by del T. او زه به constant of proportionality ولګوم څوک؟ L. ځکه دی به مو explain کوو. ها L constant of proportionality. نو څه فارموله شوه؟ induced EMF is equal to L del I divided by del T. وزن پوه کوي په دې خبره باندې. دلته کې په دې باندې یو ایم سی کیوز دی ستاسو. ها هغې لږ ساعت پس راځم زه. وټ از ای؟ انډیوس ای ایم اف. دا څوک لګېدلی؟ کانسټنټ اف پروپورشنلټي سی او پی. کانسټنټ اف کالډ څه نوم ورته وایي؟ سیلف انډکټنس د دې کوایل مطابق د پراپرټي دا څومره دا صلاحیت موجود دی. آر بلو ته څه نوم وایي؟ inductance of the coil. اوس هغه جدا ډیفاین کومې جدا کانسټنټ به ښه. اوس ګورئ ښه په دې باندې ستاسو په کتاب کې 11 نمبر بلینک دی، هغه دا دی یو کوایل دی په کې کرنټ چینج شو د 2 امپیر نه 4 امپیر ته، د I1 نه I2 ته لاړ. I1 څومره دی؟ 2. I2 څومره دی؟ 4. چینج 2 شو ځه ښه په څومره ټایم کې؟ 0.05 سیکنډ. انډیوس ای ایم اف څومره پروډیوس کیږي؟ جی 8 وولټ. څومره؟ 8 وولټ. کوېسچن دلته کې دا دی ښه ساري کوېسچن دا دی تاسو معلوم کړئ انډیوس ای ایم اف. خو دا ماله بله کتاب راکړئ چې دا به سره چا کلیر کړو. دلته دا به راته وروسته ووایي ځه دا بلینک او دا هر څه به وروسته په جمع وکړم. ځه یو پې بلینک دی او دوه پې نومیریکلز دي. ها د ټاپک ته ګورئ مخکې که زه داسې ولیکم څنګه چې مې هغه لینکیج فلکس ته اړولی و ډیل اوور ډیل ټي، نو ای از ایکول ټو دا به څنګه ولیکم؟ ایل دې ته څه فارموله به شي؟ ډیل ایل آی ډیوایډ بای ډیل ټي. دا ایکویشن فرست او دا ایکویشن سیکنډ. اوس پکې دی په دې کې زه دا ټول څیزونه پیژنم ما سیوا د دنه لکه دا زه پیژنم دا څوک دی؟ انډیوس ای ایم اف. یونټ یې څه دی؟ وولټ. دا څوک دی؟ ریټ اف چینج اف کرنټ. زه پیژنم دا امپیر دی دا سیکنډ دی. خو سر دا چې څوک راغی دا لږ وضاحت مونږ ته وکړه چې دا څوک دی. دا چا خبره وس کوو؟ سیلف انډکټنس ایل. ځکه په ټاپک کې تاسو وګورئ که نه سیلف انډیوس ای ایم اف سیلف انډکشن او بلو سره څوک و؟ سیلف انډکټنس دی هم ایکسپلین کول غواړي. نو ګورئ ورته وایي استاسو ته وختي ما یو خبره وکړه سر دا څوک دی سیلف انډکټنس؟ ما تاسو ته ووي دا فلکس کله چینج شو؟ میګنیټیک فلکس کرنټ چینج کېدو او د هغې ښه او چې ریټ اف چینج اف فلکس سکر شو انډکشن پروسس به وشي، انډیوس ای ایم اف به پیدا شي، انډیوس کرنټ به پیدا شي او هغه کرنټ به داسې میګنیټیزم پروډیوس کوي. تاسو ما بار بار ویلي دا اکثر چې موږ څه کرنټ دا چینج دا ما تاسو په اصل کې هغه اپوز څوک کوي د کرنټ د وجې نه چې کوم میګنیټیزم پیدا کېږي موږ ایکسپلین کړو. نو دلته به داسې وایي یو دا میګنیټیک فلکس دی د دې کرنټ د وجې نه. نو په دې کې چې ته چینج راولي د هغه په وجه چې کوم انډیوس ای ایم اف او انډیوس کرنټ پیدا شي نو هغه به داسې میګنیټیزم پروډیوس کوي چې هغه د دې چینج اپوزیشن وکړي. د دې چینج څه وکړي؟ اپوزیشن. نو دلته کې زه یو خبره کوم سیلف انډکټنس څوک دی؟ ایل. when current in a coil changes and the self-induced EMF opposes the change of current in the same coil, this property of the coil is known as self-inductance या inductance.
شارټکټ وته ویل شي یا انډکټنس اف د کویل مخکې دا ال په اصل کې سو کی لکه تاسو شوي ريزिस्टर تاسو مخکې ريزिस्टर د ريزिस्टर څه پراپرټي وا د په کرنٹ هغه پوزیشن کې په ډي سي سرکټ کې د تاسو یو نوم ویل کیپیسیټر څه پراپرټي وا چارجونه سٹور کوي نو دې به یو بل ډیوایس جوړیږي دغه ډیوایس ته به انډکټر وای او د دې پراپرټي ته به انډکټنس وای لکه ريزिस्टर resistance capacitor capacitance inductor inductance a property by ورېدای نو دې څه به وایو ال بس کوي دی به اپوزس کوي د چا اپوزس به کوي د چینج اف کرنٹ which cause کم او داغه وجه څه ده due to self induced EMF یاد ساتئ مته ستوي چې دا انډکشن او دا انډکټنس او دا پراپرټي په ډي سي سرکټ کې موږ نه یوز کوو دا پس کې یوز کیږي او الټیمیټ چې لغت کې دی انډکټر موږ به دا خیال ساتو دا سیوي خبره ته کومه زبده از کرنٹ زبده کنټرولر یوز کوم کنټرولر زو په اي سي کرنٹ ته کنټرول کوم دلته خبره زګه کومه الټ چې موږ دې لګو کنه د مال انډکټ ځکه دا په خپل یو کوایل وای او تاسو ته پته ده د هر یو کوایل خپل صحیح ریزिस्टेंस الکه یو تار به کنه خو زره د تار پراپرټي د ریزिस्टेंस پراپرټي باندې ایکسپلین کوم انډکټنس پراپرټي به ایکسپلین کوم نو موږ به کوشش کوو چې دا به تیک وایر نه جوړو کم وایر نه او په تیک وایر کې تاسو ویلو resistance is inversely proportional to نو د چې ایریا سیوای نو resistance به نو د resistance property ډیره کمای او inductance property به ډیره سیوای دا تاسو د انډکټر جوړول لپاره یو لاجیک وي دې څه به وایو انډکټر چې موږ کله جوړو د سره به جوړو تیک وایر مطلب resistance به کم یو دا کم ځکه یوز کیږي په الټا اي سي کې and can oppose دا اي سي کې چې کوم چینجز راځي د اکچوالي ورالټي به یوز کیږي دې ستو ګوري mathematically was وکی دی د دې فارمولې نه د ایکسپلین کول غواړي د فارمولا د یونټ د ټولي خبري نو تاسو ماته وایي ځکه دا ال یوازې پاتې کم دی د سره به چلو شي د به ډیویژن ترشي د څه براشي mathematically L is equal to د چې په څه شي induced EMF divided by del I by del T نو this was this تاسو به resistance څنګه د دې څنګه ډیفاین کړو resistance V or I the ratio of voltage to current the ratio of voltage to current is called resistance that was there defined kay the ratio of induced EMF to the rate of change of current bia wapas bal chapter tara shay more voltage more current less voltage less current voltage seva current seva voltage come resistance remain constant دلته به دې سودا خو په نیچر په ډیپند کوو نور په دلته به دې سوای د یو ته د ستانه د یو کایل سو غوري سیلف انډکټنس معلوم کا سیلف انډکټنس د فارمولې نه دغه فارموله ده طالب یې صدر کړی انډیوس ای ایم اف به در کړی او ریټ اف چینج اف کرنٹ به در کړی ایو براوالی په بل باندې به سکی هو ډیفاین کوي به دي سي څنګه ډیفاین کوي it is the ratio of induced EMF to the rate of change of current in the coil that why more rate of change of current more induced EMF less rate of change of current less EMF our ratio de actually ها تصيب د دې فارمولې نه څه کولای شي د ویلیو معلومول شي د کوایل څه پراپرټي ده او بل د یونټ ډیفاین کولای شي نو ګورئ دا د لازم خو د ډیفاین کې څنګه وای the ratio of induced EMF in a coil to the rate of change of current in the coil unit thira basi what is the unit of EMF volt current ka change of current hum ampere or time second نو څه شوې وولټ پر امپیر او لاندې پر سیکنډ دا خو ډبل دي موږ ځان تلک دي سیاسانو دي څه به اسانو وتی دي اوریجنل ډیوایډ دا ده کنه ای ډیوایډ بای دا نو دا اوریجنل ډیوایډ څه ته بوزي ملټیپلیکیشن تا او د چی الټا ولګي نو څه بشي del t over del I نو څه فارمولا شو self inductance is equal to څه فارمولا شو EMF multiplied by delta t divided by delta I یو نومریکل وکیږي ها induce EMF پای درکړی ټایم انټرول به درکړی دو کرنټونه به درکړي دا غي چینج به معلوم کړي په دې فارموله کې پټینګ د ویلیوز وکړي سو معلوم شي self inductance
یونټ دا یونټ د دې ځینې به څه یونټ شي جی وولټ سیکنډ او پر امپیر نو سبا ته لیکي وولټ سیکنډ پر امپیر which is called هنري یونټ په ولا هنري ورکي او تاسو ته هنري خبره کړې و دا انډکشن پروسس چا ډیسکور کړو دوه کسانو مایکل فیرډے او جوزف هنري یو په انګلند کې او بل په امریکا کې یو اس اے کې او ما تاسو ته ویلو د فیرډے قصه څخه مخکې شو چې خپل آرټیکل فرست پبلش کړو نو لاګانی دا په نوم دي البته د دې سیلف انډکټنس یونټي دا ساينټیست په نوم باندې کو هنري نو د نن نه پس د دې کوایل دا پراپرټي چې دا ته ایکسپلین کې یونټ په سره هنري لیکي سبو سره لیکي هنري ایچ نو یونټ څه شو زموږ سره هنري د څه برابر شو وولټ سیکنډ پر امپیر او کله تاسو چې 1 هنري نه پوسټ ډیفاین کې دا کزنه نو ګریس وای وکې دی 1 وولټ ډیوایډ بای 1 امپیر پر سیکنډ دا مطلب دا شو خزن دولت په پښتو کې کزه په یو کوایل کې پر سیکنډ څومره چینج راولم ولې چینج دی پر سیکنډ چینج او پر ریزلټ کې په دې کوایل کې څومره ای ایم ایف پروډوس کیږي 1 وولټ انډیوس ای ایم ایف بیا اوري پر سیکنډ با د ټایم پر سیکنډ با څومره چینج راولم 1 امپیر پر ریزلټ کې څومره انډیوس ای ایم ایف کریټ کیږي 1 وولټ نو په دې کیس کې با د دغه کوایل سیلف انډکټنس 1 هنري نو دې څه وایو جوزف هنري قصه کلیر شو امریکن ساينټیست او د سیلف انډکټنس یونټ په شي هنري The inductance of a coil is 1 Henry if شرایط تقو کې دی 1 volt EMF is induced in a coil when current through it changes at the rate of 1 ampere per second. مخکې equation 1 او equation 2 ته وګورئ د یو نیو فارموله جوړو ځکه بعضی نومریکلی دي سي دي چې هغه نه په دې فارموله کې په یوم نه سالف کیږي راغله موږ دې ځان له فارموله جوړو چې ابه موږ ځان موډیفاید کو نو ګوره وتا ما تاسو ته دا دوه اکویشن په بل فارم کې لیکلې وي دا ډل موتم بار اپلای کړو دغه فارموله ته لګو ګورئ دغه دوه فارمولې چې راغلي دي یو فارموله دا راغلی دا اکویشن 1 سره اکویشن 1 ها دا راته وای اکویشن 1 انډیوس ای ایم اف ته کې اکویشن 2 انډیوس ای ایم اف دواړه ټرانزیټیو پراپرټي دا راوالي څه فارموله بشي del n pi divide by del t is equal to del li divide by del t changes ته ګورئ ښه del t by del t سره کینسل او دا del by del سره کینسل دا زما سره د یو فارموله را لګوره n flux is equal to li was let's suppose زه دې نه ځان یو فارموله جوړوم فارموله بدای څه معلوم کړئ self inductance the self inductance formula بدل شي L is equal to n flux divided by I was وکې دی this یو ساسو یو numerical لې ها کله فارموله زه دوی ولیکم چاته په اعتراض نه لپاره کار ګوره ښه L is equal to دا خو خپل فارموله شو کما ته L معلوم کا یو کوایل فکس نمبر اف ټرن پکې دي او کما ته څه چینج شوی کرنٹ نو سبا چینج شوی فلکس نو دا فارموله زو بیا دي سي نو دې یو نومریکل مخې ته راغی چې پای کې چینج اف فلکس را کړی چینج اف کرنٹ را کړی نو زه دا یوز ولې کته دې فارموله جدا جدا وګورئ نو یو ان ټرمز اف فلکس ته خو بل ان ټرمز اف کرنٹ ته کمباین خو د فارمولې نشتی نو کدي سیم سی کیوز یا نومریکلی چې په یو ټایم چینج اف فلکس هم شته او چینج اف کرنٹ هم شته نو د ته بیا کمباین فارموله یوز کې نو دې فارموله یوز کې L is equal to څه فارموله شو n del pi divided by del I بیا دا فارموله یوز کوو دې څه شي L is equal to n دا به شي final flux minus initial flux لاندې final current minus initial دا به given you putting the values خجل from 1 and 2 we have formula Li divided by n flux okay L تی واځي پاتې کې دی به ډیوایډ تر شي n flux is equal divided by I او دا مینه ته وی کپه یو ځکه نه دی غوړ او د چینج در کړی نو یاد ساتئ چې چینج را کړی نو دا فارموله به شي n time del phi divided by del I دې څه ځان ته ولیکئ ها په دې فارموله کې څوک دي relation between what is L self inductance what is n number of turns what is pi magnetic flux what is I current
او دا مې ته ووی current increase flux increase current decrease L remain دا کار دی د کوایل که دوزانه کمیږي سیوا کیږي خو د سرکټ کې به زه هغه هر څه مینټین ساتم دا کار بدای او L independent د L تعلق د دې چینج او د قسمي سو سره نشته دا به د کوایل یو پراپرټی چې دا څنګه کنیکټ مخکې factors affecting inductance کم فیکٹرز دي چې په هغه باندې سیلف انډکټنس ډیپند کوي لکه مثال دا خو تاسو وی د سیلف انډکټنس تعلق د ای ایم اف سره او د ریټ اف چینج اف کرنٹ سره نشته دا یو پراپرټی ده وس کم فیکٹرز دي څنګه تاسو ریزिस्टेंस ویلو ریزिस्टेंस په وولټیج ډیپند کوي که په کرنٹ نه په وولټیج او نه په دا غي بل یو فارمولا په لینث باندې ډیپند کوي او ایریا اف د وایر ډیپند کوي په ټمپریچر ډیپند کوي په نیچر ډیپند کوي څه خبرې وي نو دسی ال په کم زم چې د کوایل دا پراپرټی دی خو سترونګي چې د هر څه مینټین وساتي نو په سکی کار وکم نو هغه ته وخت دی دا غره پر تاسو ته فارموله لیکم چې هغه نه به دا فیکټرز تاسو ډیر ایزیلی ایکسپلین کړئ شي او هغه دا دی په اصل کې خدای سولیناید دی کنه دا معنی تاسو پیژنې سولیناید کم شیپ پي سپرینګ شیپ او سبدي پاس کیږي نو زه پاسه تاسو ته فارموله کما د سولیناید سیلف انډکټنس فارمولا تاسو به کورس کې شته نه او چا فیکټرز به ډیر زیات په اسانه هغه دا فارمولا دی L what is L دا سولیناید د لپاره لیکم ها دا لپاره فارمولا دا ده ناٹ میو r n square LA دا فارمولا دی دا میو ناٹ میو r او سو n square او سو LA زي لګ موډیفاید کوم چې تاسو دا کتاب دا ټول خبرې ډېر په اسانه ایکسپلین کیږي زه ولیکم L is equal to mu naught mu r دا تاسو د مخکې نه پیژنئ اسمال n number of turns per unit length مته وسایلو نه به دي سي اسمال n د څه برابرو n over l یاد درته term density او لپاسه به سره square LA نو به دي سي وایو ها self inductance mu naught mu r n square L square LA زما اصل مقصد ته دی کو دا وکټ شي اوس په دې سوای mu naught mu r n square A divide by L اوس تاسو ماته فیکټرز وایي چې لیکم د دې فارمولې مطابق ته چې در سیلف انډکټنس سیوا کې نو څه دي L چاته ډایرکټلی پروپورشنل mu r اته سو پیژنې زبدا کوایلینګ چې کوم کنه دا کوایلینګ په دې د دې لاندې به دسی هغه آیرن کې تاسو مېلو میګنیټیک مټیریل او هغه لپاس یعنی زبدا کوایلینګ د دسی میګنیټیک مټیریل نو کم چې هغه ریلیټیو پرمیبیلیټی ډیره زیاته سی وای سترونګ میګنیټیزم پروډوس کی دویم فیکٹر L چاته ډایرکټلی پروپورشنل دی n تا تاسو په بل چپټر کې چې ویلو هغه ام سی کیو دي n نمبر اف ټرنز او سبق فکس ساتي نو پاغه لینث کې به ټرن نو سیوا کې وره دا یاد ساتي لکه 1 میټر لینث کنه جو وخت به کې 100 جو وس په اق 1 میټر لینث کې بزا 200 کم دی خبر نه دی به فکس شي وره نو دسی بوای زه چې په فکس لینث کې څه سیوا کوم نمبر اف ټرنز ډیر کوایلینګ وکم نو سیلف انډکټنس پراپرټی با سیوا شي بل L is directly proportional to area of the coil څومره چې د کوایل ایریا سیوا وا نو دومره به د سیلف انډکټنس پراپرټی سیوای او په اخر کې به دې سیوای L چاته انورس دی دا سیلف انډکټنس چاته انورس دی لینث دته کې لوجیک سره ترنونه عقدي هوته په ډیر لینث کې راولي نو مطلب هغه مسله مونږ ته بیا جوړي نو که تاسو دا خبر یادي د فارمولې مطابق نو تاسو کتاب ولا فارموله نه لیکلي ګوره هغه صرف دا خبرې کوي خبره ته وکړي دی بس دا خو نه ته وی دا سیلف انډکټنس پلی دا څه خبري ووري امپورټنٹ رول پس کې امپورټنٹ رول کوي په الیکټریک سرکټ کې او خاص کر په اي سي سرکټس کې کم سرکټس کې په اي سي کې ها دا راته وای ک سیلف انډکټنس سیوا کېږي نو انډیوس ایم په سرم سکی سیوا کېږي او ځکه چې ریټ اف چینج اف کرنٹ بم سیوا شي and vice versa was وکې دی change in self inductance که زه په سیلف انډکټنس یعنی د کوایل پر پراپرټی کې چینج راولم
نو تب چینج راولي په دې لاندینی فیکټرز کې تاسو ته ما لیکلي دي. اولنې څوک دی؟ نمبر اف ټرنز هغه فکس لینث کې. نو چې نمبر اف ټرنز سیوا لینث سیوا بل په چا ډیپند کوي؟ شیپ. په شیپ ځکه ډیپند کوي چې هغه لینکیج فلکس تو تر کوایل په کم شیپ باندې دی، په کم انګل باندې. او بل په چا ډیپند کوي؟ دا کوایل تر کم نیچر نه جوړ کړی چې باقي دا میګنیټیزم پراپرټي څومره ده. بل شیپ چینج نو لینکیج فلکس پم چینج کیږي او سیلف انډکټنس به سره سیوا کیږي. خا دسی کوایل به یوز کوو او خاص کر دا کوایلینګ هم په دسی کور باندې کوو لپاسه چې دا غو ریلیټیو پرمیبیلیټي پراپرټي صحیح سیوای. ولی که ریلیټیو پرمیبیلیټي اف د کور سیوای څومره سیوا کیږي او دا څنګه سیوا کولای شو؟ کوایل از ریپډ اراوند ته په سبانی دا لپاسه تاوهي او او کزیسم کا سپیشلی هغه سوکی آیرن دغه د آیرن یو پراپرټي ده د فیرو میګنیټیک مټیریل دی د ایزیلی میګنیټایز کیږي کور. نو د ریلیټیو پرمیبیلیټي سیوا نو سیلف انډکټنس سیوا. ها چې څومره د کوایل ایریا سیوای سیلف انډکټنس با سیوای او د مت په اخر کې لیکل دی لینث او سیلف انډکټنس یو بلتا انورس دي ځکه چې پاکه ټرمونو ته په ډیر لینث کې راولي نو موږ مسله جوړي او الټه به ریزिस्टنس سیوا کوي. کلیر شو دا خبره؟ خدا ټول خبرې په دې فارموله کې شته مې دلته دې لیکلي ده. انډکټنس اف د solenoid څه فارموله ده؟ L is equal to mu naught mu r n square LA. خو به په دې دوچون کې نمبر اف ټرم ایکسپلین کوي بار بار ولین نو mu naught mu r دا سالف کوي نو په اخر کې وسو سره فارموله دی فارم ته راوړي. نو دا مکمل لا فیکټرز تاسو لیکل غواړي A to Z. نو تاسو ها مالک بک راکې یو منټ لا بک ها یاد ساتئ as compared to first year second year ساسو کتاب ایکسرسایز اهم دی. ټول پیپر د ایکسرسایز ناراضي د بعض خلکو په خیالوم دي سیده چې هغه وایي چې که دا فرست year SLOs بیس ته خدا بل SLOs بیس نه دی. دا غي وجه دار چې مکمل ایکسرسایز هر سره کتاب ناراضي. مطلب دا خبره مې ځکه وکړه ایکسرسایزز د سیکنډ ایئر فالو کول انتهایی اهم دي. ها 11 number 11 number book blank. In a coil current changes from 2 ampere to 4 ampere. او تاسو ما ویلو چینج په څومره راغی کرنٹ کې د 2 نه 4 ته تل چینج 2 ampere in 0.05 second. If the average induced EMF is 8 volt. نو دې ته لګو غوړی induced EMF given change of current as we 2 show time interval given څه معلوم کړئ self inductance. دا فارموله ده کنه نه دا شو کنه شوی څه فارموله جی E is equal to E delta T divided by delta I. EMF राता हुआ है 8 volt. Time interval 0.05. 2 show. 2 1s are 2, 2 4s are 8. 4 5s are 20. तो बया point gain से दे फॉर 0.2 और Henry. 11 number blank. Numerical problem 2 pide or numerical problem 5 pide. Aita wakki de. Ha. Numerical problem 5 lawal zakum chide land ci zarat ushi. Aga disi de. Current in a circuit falls from 5 ampere to 0 ampere. 5 ampere to 0 ampere. Change sumra show 5 show kana
5 या minus 5 in 0.1 second time, 0.1 second time interval. Average EMF 200 volt, induced EMF 200 volt. Given an estimate of the self and L मालूम कई ना हो गया इंतहाई सिंपल आप आसान शो करने शो देखो कशो नो L is equal to G formula चिदा E del T divided by del I, putting the values 4 Henry राजी सराजी the E पर बस पुट कई 200 time interval 0.1 और करंट बस पुट कई 5 200 टाइम इंटरवल 0.1 और दा शो 5 दा वन खत्म के दा 0 शी 0 द 0 सर कैंसल 5 1s are 5 5 4s are 20 4 हेनरी swim number numerical 5. Last numerical of this topic, problem 2. دا چون کې لګ لینث په دې بیس باندې دی چې ډیټا پکې دوه شیزونه پکې غواړي نو لګ وته وګورئ. Given data راته وایي a circuit has 1000 turns n including a magnetic circuit په کوم ځای کې چې دا بنشه 20 centimeter square area in section with 4 ampere current پاوله کې current 4 ampere دی. The flux density is 1 Weber per meter square. Flux density دا B دی ګوره تاسو flux density پیژنئ flux per unit دا B دی B لیکم د given data لیکم number of turns راته وایي څومره دي 1000 مخکې area څومره ده area 20 centimeter square solve کولای به شي سنټي مطلب 10 power minus 2 square په اپلای کوي minus 4 meter square. په اوله کې کرنٹ دی I1 4 ampere په اوله کې میګنیټیک فلکس دی B1 یا BI وته وای دلمي ها دا 1 شو B1 بشي هغه دی 1 ویبر پر میټر سکوير کله چانه دا سو کله چانه هيري میګنیټیک فلکس فارمولا وا BA نو B is equal to flux over A دیتا میګنیټیک فلکس ډینسټي وایي دا B دا پاسل کې ټسلا برابر دی څه برابر دی ټسلا هم لیکل شي خامخ کې کرنٹ بیا تله دی 9 امپیر ته I2 به څومره شي 9 بیا په دغه ځکه میګنیټیک فلکس یا B2 ته وای نو B2 تله دی زمون سره 1.4 تا ویبر پر میټر سکوير مخکې find the mean value of the inductance L معلوم کړئ او بل between this current limit and the induced EMF او induced EMF معلوم کړئ. بل given data ته ګورئ چې کوم د ډیر زیات په اسانه په کومه فارموله کیږي تاسو ایزیلی هغه اپلای کولای شئ. ځکه دې فارمولې ته وګورم induced EMF ته لږ وګورئ. induced EMF څه فارموله ده n del pi divided by del t فارمولې ته ګورئ ښه لږ اسانه مې ده n change in flux برابر ده flux 2 minus flux 1 time interval ګورئ وتا n اسی د flux فارموله b ده کنه ده نو وکړئ ښه area خو قدر د flux 2 د پاره به ولیکم b2a او د flux 1 د پاره به ولیکم b1a د flux فارموله ده ba او divide by time interval نو number of turns a تی بهر تر وباسي کامن د نسبات شو b2 minus b1 divide by time interval number of turns زمو سره شتا area زمو سره شتا b2 شتا b1 شتا او time interval شتا سو معلوم شي induced EMF او چې induced EMF معلوم شو زما په خیال او زه self inductance معلومم د دې نه بل بیسټ فارموله نشته تاسو معلوم کو time interval شتا change of current معلومولی شي د 4 نه 9 ته تللی دی
څومره کرنٹ بشي چینج به څومره شي 5 نو انډیوس ای ایم ایف پتا سو په دغه پارت کې معلوم کړئ ټایم انټرول گیون دی چینج اپ کرنٹ به 5 پټ کړئ سالو پکې سیلف انډکټنس به معلوم شي کلیر دا خبره دا سو شو نومیریکل پرابلم 2 نشته پکې ما باندې لیکلي په اخر کې لیکلي ټایم انټرول له 0.05 سیکنډ ټایم څه دا کړی پکې دی ټایم انټرول پکې دی 0.05 سیکنډ putting the values 1